په زړه باندې صفا او خوش اخلاق سړی مې خوښي، د امن خوښونکې مینه ناک سړی مې خوښي. که چرته ورله ورشي لار کې مخې ته تور سری، ترې لاره کړي بدله حیا ناک سړی مې خوښي. کلتور او د دې ژبې دشمنان چې ترینه تختی، یو داسې لیونی او خطرناک سړی مې خوښي. د پاک وطن دا خاوره د پلیتو خلکو نه ده، په خپله پاکه خاوره هر یو پاک سړی مې خوښي. خاموش پاتې کېدل هم ځینې ځای کې دله توب وي، تپوس چې د خپل حق کوي چالاک سړی مې خوښي. په هر څه برابر یو خاکسارې ظریف خانه، دا ستا غوندې په خوی خصلت د خاک سړی مې خوښي. په زړه باندې صفا او خوش اخلاق سړی مې خوښي، د امن خوښونکې مینه ناک سړی مې خوښي.